اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. حق خبره خپل لوړه کوا، د خپل ضمیر سره ښېګڼه کوا، او په داسې خاوره باندې ژوند تېرو چې امن غواړې نو جګړه کوا. ملګرو، څنګه چې زمونږ زور آرټس کرکټ لیګ سیزن 4 را روان دی، او زمونږ ټول ملګري د پېښور، خیبر پختونخوا او تر دې چې د پوره پاکستان ځای په ځای خلک د دې نه خبر دي، زمونږ یوازینۍ مدعا چې دا کال د کرکټ او پېښور به آباده وو، په هغې کې زمونږ سره ډېر محترم زمونږ پریزیډنټ ډاکټر کرن خان، هغه هم نن موجود دي. د دې تر څنګه زمونږ چیف ارګنایزر محمد کامل صاحب، زمونږ برینډ امبیسیډر سهرش خان را سره هم موجود ده. نن چې مونږ چرته راغلي وو، او د عزت کومه شمله چې څوک زمونږ په سر باندې ږدي، د کال 2008 نه یو ډېر وړوکی انیشیټیو، او نن هغه په پورا پاکستان کې خور دی. د پاکستان په ګوټ ګوټ کې د هغو آوټلیټس دي. یو ډېر د معیار نوم دی، د باور نوم دی، د ټرسٹ نوم دی، د حق الکترونکس سره به تاسو ډېر آشنا یې. احسان الحق صاحب زمونږ د دغه پښتنې خاورې زیږېدلې یو ډېر محترم فکر، چې هغه لګیا دی ډېر په ایمانداری سره نه یوازې بزنس کوي، بلکې د زرګاو خلکو ته نیخ پنیغه یا انډایرکټ روزګار ورکړی دی. د احسان صاحب ډېر زیات احسان منو چې هغو زمونږ د زور آرټس کرکټ لیګ برخه جوړ شو، او نن مونږ MOU لراغلی وو. دغه خبره، دا فکر، دا قدر زمونږ مشترک دی چې مونږ د دې خاورې بچیو، او دا خاوره به آبادو د هرې زاویې نه، د هر انګل نه. ډاکټر کرن خان ته بلنه ورکوم چې هغه خپله خبره وکړي. ډېره زیاته مننه افسر جانه، خوشحاله اوسي. چونکه زمونږ دغه د آرټسټ لیگ چې دی وخت په وخت باندې، دا زمونږ څلورم کال دی. درې کال مونږ فوټسال وکړو، دا ځل مونږ وایو چې دا کال د کرکټ، او دا به مونږ په جنوري کې کوو، د جنوري په اوایلو کې. او د دې دپاره مونږ مخکې هم ویلو چې کم د روزګار ملګري زمونږ په دغه لیگ کې حصہ اخیستل غواړي، غواړي چې خپل بزنسونه پروموټ کړي، دنیا ته ورسوي زمونږ په دغه سوشل میډیا د لارې. خو مونږ ته پکې دا پته نه و چې داسې د یو خوږ انسان سره ملاوېږو. نو د حق الکترونکس ته چې مونږ نن راغلو، دیو چې کومه مینه مونږ له راکړه، او بل تاسو د باسین صاحب شعرونه وې، په دې کې یو شعر دی چې که فیرنګې نو یو لاس ورکوه، که فیرنګې نو یو لاس ورکوه، او که پښتون ګړه بړه کوه. نو مونږ پکې چې ګړې بړې وکړو، نو د هغې نه سړي ته پته لګي چې احسان صاحب او د هغه ملګري، د هغه سره د کار دغه دوستان څومره د پښتونولۍ نه ډک دي. بیا دا هم زمونږ دپاره د اعزاز خبره ده چې څنګه زمونږ دغه نور ملګري لکه زور، دغه شانتي زمونږ بلډرز ملګري دي چې هغه مونږ له بزنس راکوي، یا زمونږ د آرټسټ کرکټ لیګ دغه کار مخ په وړاندې وړي. دې سره یو خو هنرمندانو ته حوصله هم ملاویږي، بل د پېښور په آبادۍ کې ونډه هم اچولی کېږي. او د دې حق الکترونکس دې برانچ ته چې زه راغلم، دا لږ داسې دی چې دا په دې یونیورسٹی روډ باندې لږ پناه دی، دننه په کوڅه کې دی، خو د دې نور برانچونه د سړک په غاړه دي. او دا په هغه ځای کې دی، کوم ملګرو ته چې پته نه وي، په هغه ځای کې مونږ ډېر ایونټس کړي دي، د ارواخات صاحب، شاه صابر، بیا هغه ماښام دی مونږ په سپرینګ ویلج په نوم باندې یو هغه کوڅه کې چې نه ووځي. نو دا حق الکترونکس دغه غټ برانچ دی، او زه خوشحاله یم احسان صاحب ته، دغه دوستانو ته، او بل دیو پکې یو ډېر لوی کار روان کړی دی چې آنلاین زده کړې خلکو ته، آنلاین زده کړې خلکو ته ښایي. په هغې کې د ویب ډیولپمنټ دا سیزونه دي، د اے آی دغه کارونه دي، د سوشل میډیا د لارې د روزګار د زده کړې سیزونه دي. نو دې ته زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې د دیو د دغه ټیکنالوژي نه، د دیو دغه سیستم نه، د دیو د کلاسز نه، د دیو د سټوډنټس نه خبر شوم. نو کم ملګري یا کم الکان جنه کوي چې آنلاین زده کړې کول غواړي، نو هغه هم راتلی شي دلته. مونږ به باقاعده د دیو د ټلیفون شمېره هم ورکوو، د دیو د اوقات کار، د کلاسز دغه وختونه، او بیا د کور لپاره چې څومره هم خلک د وړوکي سیز نه والا تر د غټ سیزه پورې، که فریج دی، که اے سی دی، که واشنګ مشینان دي، که ایل ای ډی، او چې څه هم دي، هغه دلته کې په حق الکترونکس کې موجود دي. او دا زمونږ لپاره هم د خوشحالۍ خبره ده چې د پوره کور سامان د یو چت لاندې وي. نو احسان صاحب، تاسو ته مبارکي هم وایو په دې برانچ باندې، ستاسو ټول برانچونه دې کامیاب وي. او په دې مننه هم کوو چې زمونږ دغه
آرټست کرکټ لیگ مو سپانسر کو زمو سره ملګری شوی زمو سره جوړاو شوی خدای دیو کی چې زمو د وجه نستاسو پر روزګار کې او تاسو د وجه زمو په دغه آرټست کرکټ لیگ کې برکت واچول شي د یو بل سره داسې لاس په لاس وګ په وګ روان یو نو په دې باندې د افسر صاحب خبره په خبر بوم باندې کی روزګار به هم رواني هنر به هم رواني یو خوشحالي او یو مثبت عکس به موږ پوره نړۍ ته ورکو چې موږ د امن خلک یو موږ د مینې خلک یو تاسو کور ودان خوشاله اوسئ ډیر محترم زمونږ د زور آرټست کرکټ لیگ پرزیدنت ډاکټر کرم خان اوس با کامل صاحب ته بلنه ورکوما ان شارټ چې هغه موږ سره خپل خبره شریکه کی زمونږ چیف ارګنایزر دی جی کامل صاحب افسر صاحب ډیر مننه جی بالکل ډیر د خوشاله خبر دا ټول سپانسرز دي زور آرټست کرکټ لیگ کې څومره سپانسرز دي ما دا پر ډیر زیات امپورټنت دي خو حق الکترونیک زما خپل فیملی دا ټیک شو دا زما خپل فیملی برانډ دی ان زه چې کرن لالا چې زه لګ دسی سایت ته خبرې کوم ما ته وی چې دا خو ډیر مزیدار سړی دی افسر چې دا دا آنر دی احسان بھائی وی دا آنر دی مې جی بالکل دا آنر دی ڈاؤن ٹو درد انسان دی احسان بھائی او همیشه دا خو 2016-17 نه همیشه دوی ز سپورټ کړی ما زمان پتہ اسلام کہ دوی دپارے اسپیشل زے دے او زہ ہمیشہ کوشش کوما چہ دوی لسن سے اوکلے شما نن ز دا کرن لالا ډیر زیاته شکریہ دا کوما چہ دا پخپلا راغلے دے نن دا زما پر ډیر دا پراؤڈ خبر دا او افسر خو می سرا اینڈ اگین سرش ماشاءاللہ می سرا دا کار روان دے دا خیال سرا تھینک فل ٹو احسان بھائی اینڈ حق الیکٹرونکس فار سپانسرنگ دس ایونٹ جزاک اللہ تھینک یو سو مچ ڈائریکٹر حق الیکٹرونکس احسان الحق سے برا سرا ولر دے اغو ته مقور کو کاغو کم خبر شریک ول غواړي اصل کې زو استاد جی شکریہ دا کوم د کامل صاحب د افسر افغان صاحب او خاص کر کرن خان صاحب چې دیدل ته غراله او زمونږ د کم پروګرام دی مونږ ډیر خوشاله کړو او کرن خان صاحب خو زو ډیر ټیم نه اورم او زما یو فیورټ سنگر دی حقیقت هم دی د دې مخینوم خو دی یو فیورټ سنگر دی او کم لیگ چې و شروع کیږي دا اپ ٹاؤن چکم دغه لیگ شروع کی سلورم سیزن دی دینه مخکیم جونګ په دې کې پارټیسیپیشن کړو او ان شاء الله ان فیوچر کې ومکو او دا جی د خلکو لپاره یو ښه اکټیویټی دا هیلدی اکټیویټی دا او ان شاء الله ان فیوچر کې ومدم سپانسر کو منیجر صاحب د خپل خبرو مو کې کړه د پزړه باندې سوي ثانک یو جی کرن خان او جی افسر خان لالا او جی کامل بھائی دا چې عمر شارٹ ٹائم کې دا پروگرام مونږ ارګنایز کو جی او مونږ ان شاء الله دې سره اوس دا اگریمنٹ سائن کو ایم او یو سره سائن کو دا کرکٹ آرٹسٹ فور لیگس فور سیزن چې کوم دی نو ټولو تاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو راغې مونږ لم وخرا کو کې به تاسو خبر را کو تاسو ډیر ډیر مننه جی خوشاله اوسئ ملګرو زمنګ یوازنه आवाज او مودا چې په خبر به آبادو دل بل څوک ناراضي احسان صاحب بھائی ڈاکٹر کرن خان مینیجر صاحب بے کامل صاحب سہرش او منگا ٹول بپ شریکا خپل دننن خوشحالی خلا پدے پیخور کے پاشو اے رضیا تمرانا کوما اس بہ پلیز منگ سر الگ سائن کو احسان صاحب خان جی